نجيبولا شنواري شنواري سپیکس نا پاکستان ټیم د انګلستان سره سیریز نروستا د نیوزیلند طرف ته لاړ او د زمون پنځم بستاسې جمعې په ورځ سار و بجې به لومړی گیمې د بنگلاديش سره ټی 20 دوه گیمه بنگلاديش سره دوه به نیوزیلند سره بیا یو فائنل زما په نظر پاکستان ټیم باید فائنل ته وزینو پنځه گیمه دا یو خ پریپریشن دی په نیوزیلند وکټو کې چې د آسترالیا غوندې یو شانتي باونسي وکټ دی هغه فرق دی ښا چې د ریګولر وکټ کې چې بال پیچ شي معلومات نه کیږي یو بال دلته راځي بل لخکته راځي دا تقریبا د اته فیټه نه خوا چې بال فیټ شي دا پیچ شي مګر د آسترالیا نیوزیلند وکټ کې دغه فرق چې الته پیچ شي آلریډي تاسو معلومات چې بال به راځي پورته نو ته باید ریډي پریپیر چې اغا څنګه ولو به نو دغه فرق پکې نو دا یو خ تمرین دی د پاکستان ټیم د پاره یو شی چې د انګلینڈ سیریز کې مونږ مخکې ویلو او ایکسپو شو ډیر خو شو چې د اخیری گیم کې نیو دغه رضوان بابر اعظم په دوا ورو کې اوټ شو اغه نه روسته چې دی د پاکستان دا ټیم په خپل هوم گراوند هوم کراوډ کې یو سره شپې ته هم نشي کولای نو تب په استرالیا کې څه چیز کې دا خواغه پیچونه چې دوی ته پکارو چې دوی سم انټینټ خودله وای سم سترایک اخیسته وای هر یو کس راغه اټس اوکی که دولس دغله سوار لس اورو پنځه لس اورو کې اوټ شو یو سلو او یاران زی دی اټ لیست خلک به چې فایټ یې کاوه بنسبت د دې چې شل اور ولو بوا بل په میډل اورډر کې یو خوشوې ملک کده چلوي خو کال کار شه دی فټ تی فټنس یې سیده ایکسپیرینس کسته هر ځای کې کرکټ کوي زما په نظر باندې شعیب ملک په دې میډل اورډر کې خدای اسپیشلی په پینزم پوزیشن باندې چې اینکر رول هم درته وکړي او فینیشر هم درته وکړي چې ضرورت راغی بالینګ هم درته کولای شي څلورم لپاره محمد نواز باید پرمننت شي ډیر خسته لوبه کوي ډیر خسته شاټونه ورسره صرف سلاګر نه دی شپږم آصف علي او خوش دل شاه کې باید یو کس لوبيږي خو دې شپږم نمبر خپ کسب دا هیدر علي دا د خامہ خولو باید ته نیوزیلند نو واخلې تر ورلد کپ پورې دا پینزم چونو کې خو دې مکمل چانس ورکی او بیا دی ورلد کپ کې خپل سچویشن ته ګوري مګر دته چې کانفیډنس ورکی چیرې لاړ شا ریکلس لوبه مکوا زړه د خلاص لوبه سی کوو اسپیشلی اندینګ کې چې ډیر سلویغ بالونه پاتې دا ډیر افیکټیو دی او خوشدل واسف علی کې دی یو لوبه بیا شاداب اتم نمبر دا د پاکستان دا بیٹنګ لائن اپ موږ دی زما په نظر باندې دغه به خده غي ون داون چي شان مسعود چې فخر زمان فټ نه دا سیده فلال ما ته پته چې اته دیرش نه دیرش بالونو 50 چیرن سبا دا دغه نه ټی 20 کرکټ مګر که فخر زمان فټي بیا به هغه ریپلیس کی که پرفورمنس نم کوي فخر زمان میچ وینینګ پلیئر دی په 50 بالونو 50 وهي نو دغه سی پلیرانو ضرورت دی چې لیس سیده پاکستان کرکټ شي کوي موږ به ان شاء الله افغانستان